سلامونه اونی کی هیلی روغتیا روحی خبرونه ته ښه راغلاست. هیله لرم چې جوړ او روغ اوسئ. نننۍ ویډیو د دې په هکله ده چې آیا شین چای د موږ وجود ته ضرر هم لري؟ که ضرر لري نو هغه څه ضررونه لري؟ په معموله توګه باندې به تاسو اورېدلی وي چې شین چای چې دی هغه د سرطان د ضد او همدارنګه د ډېر وزن په مقابل کې مبارزه کوي او یا هم د قلبي ناروغیو څخه هم مبارزه کوي. خو د هر څه استفادات یو حده پورې سمه وي، خو که چیرې موږ د هغې په استفاده کې موږ زیاده روي وکړو نو هغه د موږ بدن ته زیان رسولی شي. د چای څکل هم یو له هغې ډلې څخه ده، که چیرې موږ د هغې په استفاده او شکلو کې زیاده روي وکړو نو د موږ بدن ته به بېلابېل اضرار ولري. نو که چیرې موږ د چای څخه ډېر استفاده وکړو په خپل څلور ساعتونو کې او یا هم په یوه ورځ کې، نو کوم اضرار به ولري؟ د دې د اضرارو له ډلې څخه لومړنی ضرر چې د شین چای ډېر څکل لري هغه د انیمیا منځته راتګ او یا هم د کمخونی منځته راتګ دی. کله چې موږ شین چای ډېر څکو نو د هغې یو ضرر همدغه ده چې د موږ په بدن کې د آهن کمول یا د اوسپنې کمول دي. کله چې اوسپنه کمه شي نو د موږ د وینې د کموالي سبب هم ګرځي. دوهم ضرر چې شین چای څکل د موږ بدن ته لري هغه شین چای چې دی هغه د کافین په درلودلو سره کولی شي کله چې موږ دوا څخه استفاده کوو یا د کومې بلې اړوند ناروغۍ په مطابق باندې کومه درمل دوا چې استفاده کوو او موږ په دې باندې پوهیږو چې درمل په نارمل توګه باندې څومره چې د موږ بدن ته ګټه لري او د موږ درد تسکینوي هممره د هغه خپل عوارض جانبي هم لري. خو که چیرې موږ د خپلو دواګانو سره یو ځای شین چای څکل هم ډېر کړو او یا زیات ورسره شین چای څکو نو د هغې سایډ افیکټس یا د هغې عوارض جانبي تاثیرات زیاتوي. دریم ضرر چې شین چای ډېر څکل کولی شي د موږ بدن ته ولري هغه د امیدوارو ښځو لپاره دي. امیدوارې ښځې کله چې د امیدوارۍ یا د بارداري په جریان کې کله چې د شین چای څخه ډېر استفاده وکړي او هغه ډېر وڅښي نو یو د هغوی د پورته لوړ فشار سبب ګرځي، چې لوړ فشار په امیدوارو میندو کې ډېر خطرناک دی او همدارنګه کیدلی شي چې د امیدوارو ښځو د هغوی د جنین یا د هغوی د ماشومانو د سوی شکل سبب هم وګرځي. کله چې دوی په یوه ورځ کې د 300 میلی ګرامه څخه ډېر کافین په شین چای کې استفاده کړي نو هغه د دې سبب ګرځي چې د هغوی جنان یا ماشومان د سوی شکل سبب وشي. بل ضرر چې د شین چای ډېر څکل د موږ بدن ته درلودلی شي هغه د ځیګر یا د کبد سمی کیدل، د بې خوبي لامل کیدل او همدارنګه آخرینی ضرر چې لري هغه د معدې د درد اوس کېدل دي چې د موږ د معدې درد سبب هم ګرځېدلی شي. هیله لرم چې نننی معلومات ستاسو د پام وړ ګرځېدلی وي. ته بیا مو الله مل شه.